ده انا اخي اه خد ده ده ما ولي الله مكسر. بوكسليو زو په افغانستان کې چې دی واده د پسرلی استاد سره شاګردو شاګرد خو استاد خو نه وي کنه. استاد خو نه یم، نه مخته دی زو استاد. امیدا مننه یو جهان مننه رو احمد انډیوالانو صبر وکړه. امیدا ډیره مننه رو. ايه زه دا ولي په جنکو باندې دونه ګراني ما اواز دی خپل دی یار دی ما جن کيم والله چې سپورټ کوي قسم دی بل ورځ یو چا سپورټ کړي ما چې سون زمري یو میلیون سکور را تراولې ګلوا دي کاکا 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 زد ته ایران پاتې مو چې ان بوکس کې مو ته سلام ورو دي مننه ایست ان بوکس را وسه بند کړ ځان را تاونه خو دې ته ډېرې مینې نه کنه دا ډېرې مینې نه صدا چل کړي اے قسم دې ټول ټیک ټاک را باندې پر راکړه څوک ډیر سکور ټایګر دي دا ټولې دسي په منډو کړي واده ورې دي چې مکه وختنه مننه دوستانه.